وزما د تراو منکر اورورا وزما د شر نه ډک اورورا ستا بلکار نشتا خدای نه ویریگا ورځ د قیامت براشي عمر بدر ته وی اے بدبختا ما د مدنی صحابه ټول را جمع کړیو ما پی د صحابه اجماع قائم کړه و بدبخت د کې د اختلاف سکمزه پاتو ایو باچا زوی قاضی کولو سی کولو نن سبا خدا سے دور دے کنا دیکھم اختلاف دے نو قاضی سے ولی رجی باچا زما تنخواہ سیوا کا هغه ویل خدای دې ورکه زه دې ډیپټی نه خوا کوم ولی وی خپل زوی نه قاضی جوړم په یو شپه کې جوړم سکوما قاضی ته جوړم په یو شپه کې ته قاضی جوړم هغه ویل دا سکه زما په سور لسکاره بیړه کر شوی دا تی په یو شپه کې جوړه ویل بات مولا سے ویل دي چې زی ذمہوار ما اعلان یو کاغه مولا سے بیراوستو چې د زوی نه به یو شپه کې څه جوړای ټول وای سبا جوړای قاضی به جوړای ایرونو دا خدا سے مولا پکار دی اتلس کال به طالبانو مسافرین وی ختمه دی بچرتا قاضی صاحب یو شپه کې جوړای باچا ډیر خوشاله دی زما په شانته خور پړق مولا باندې نظر پریوتو ول مولانا صاحب کولې چې زما بچي یو شپه کې قاضی کې مال صبر راکی ول چې سغواړي بلا پیسې بدر کم خو زما بچي قاضی کا یو شپه کې ول مانه والا اے رائے وستو باچا صاحب مولانا صاحب تے بچے کی نولو سیکھو ورطوی بچی نمی بیگا تا قاضی جوڑ کا اگویل باچا صاحب روٹے روڑا واہ دا باچا دا کور تو عامون دا سے لپو لپو یوالو صاحبا زانی خبر عبر کو او پا مڑا خیٹا ودشو او دا مڑی خوب خوڑی خطرناکی صاحبا بے بے چپلار را پاسی باچا زوی بدی سو خوزولو مولانا سے پاسا کنا قاضی رانا نجوڑے اگویل بچیا دا سی پا مڑا خیٹا روٹے ماچر تا خوڑا لیو کی نتا لگو دی غر کا زدی دو خبرو قاضی کما رکشا اگویل دا بل دو خبری با تول کتابو نبکی پراتے دی وی سا مفتی ردیم سے بتا میل مال دا دا معاملہ دا وی سنگا مال گورا ورطا خوا قاضی صاحب بے بد باچا زوی مولانا صاحب دا سو خوزولو پاسا کنا تیم تیر شو قسم دے پلار ممی سرمنستا او باسی که قاضی دی نکڑم سار چشو ویل بچی را نزدش تاسی کینا ولو مخامخ ویل بچی تا تا بسبا مولیان رازی او چی هر مولا در ندا هر سا تپوس کولو نو بچی ورطوی دکی اختلاف تے دکی سشا دے اختلاف تے وکدر طول جیہان مولیان دی پشار نکڑا زدی زموارم بچی هر سک رازی داغی خبر اورا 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 ورطا آخر کے سوئے دکی سدے یار میں وہی تراؤ کی اختلاف تھے یار میں وہی تراؤ کی سنے عمر سے وہی اتفاق دے عثمان وہی اتفاق دے علی وہی اتفاق دے عبداللہ ابن مسعود وہی اتفاق دے یار میں وہی دکی اختلاف دے یار میں سوئی وورا اسلق وگونو باندی تقرون بڑیر اوری دادو علم کاندتا اسرا ورا سدو خوخ بمشی انشاءاللہ خبر زیادہ صادق زخو مولانیم صادق خبر در تکو ایورن وو رہی قاضی صاحب ورطوئی دا باچا زوی حضرت زرزر کوا شپتے رشوا ویل بچی سبا چھ ہر عالم رازی تانا بتا پوس کے بچی تب ورطوئی دکی اختلاف دے خواہ مولانا سے براغے حضرت سے براغے ویل بچی بیگا قاضی شوئی وی او جی بالکل قاضی ما وی رنبے تپوس در نکو ما ویل وایا وی زرزر کا وشابت مولین دیر پر نمبر ناس دی چستا کاتم ختمی گی ویل خب بچیا دا طلاق سو قسم دے طلاق سو قسم دے یہ ورطوئی دکی اختلاف دے دکی سو شدے مولانا سے بل خورشتے یو رجعی دے یو بائن دے یو مغلظ دے سڑے خوی پشپکی مولا کڑے دا خود بلا بچے دے آگا خودی پشا لارو دے ویل خبر نہیں ہے لیکن ورے سڑے خطرناک دے قسم بخود دا سی جزیات ورطا معلوم دی چھ حیران بشی ورطا ما تے طلاق کے تپوسو کو چھ طلاق بسو قسم دے ٹک سر دا تل پسا دیکھ اختلاف دے دیکھ اسے شے دے اختلاف دے خواہ دا علاقین او خارنم علماء ورطا ورلچ زی چھ ورشو دا باچا سے بزوی
بیگا چې کوم دی هغه قاضي شوی دی بلا سړی دی علما ورته کېناستل ویل چې زما یو تپوس دی وایه ویل دا رضا موده څومره ده بچی چې د چا تیز سینه اوروي نو دا د رضا موده د کوم ځای نه کوم وخته پورې ورته ویم دا سوال دی وایي په ده کې اختلاف دی هغه ویل هلکه امام شافعي صاحب یو موده ذکر کوي امام ابو حنیفه بله موده ذکر کوي هلکه سړی والله رښتیا بلا دی هغوی هم ترې لاړه خبره کوړي ته ورسېدله چېرته ورسېده مغفور الله بابا او دا سپین ږیرو علماو ته ویل جی داسې یو بلا پیدا شوې ده صیبه څه دي یاره ویل جی بلا ده بلا ټول د علاقې ملیانې لا جواب کړي دي یاد ساتئ خبره اورئ اکوړي نه علما راغلل وزیر اعظم هوس ته ورسېدل باچا صاحب ناست دی صاحب د باچا صاحب زوی راغی ورته ویلې ای بوډاګانو ملیانو د ځوانانو نم درنه لاره خطا کړې وه ټول ځوانان هم لاړل میدان یې وبیللو شاګردان مو ټول پیل شو ای بوډاګانو ستاسې نمبر راغی بوډا بابا عالم ورته ناست دی ورته ویل ای وزیر اعظم صاحب ای صاحبه زه ستا د بچي نه 2 سواله کوم څو ته کومه 2 سواله کوم هغه هلک ورته وایي وایه وایه زه تیار یم سوال کوه ورته ویل بچیو کور نه به خبره شروع کړو کوم ځای نه خبره خو اورئ که نه ای بچیای ستا د پلار او مور نکاح تړلی شوې ده که نه دې باندې شواهد موجود دي که نه د باچا صاحب زوی ورته وایي ده کې اختلاف دی ده کې څه شی دی ده کې اختلاف دی ده کې اختلاف دی باچا یو خوا بل خوا ولیدل داسې دا د منبر د خطیب صاحب امسا پرته وه اوس دله ځان برابرې بوډا بابا عالم ورته وایي چپ شه لږ صبر وکړې سوال خو پاتې دی هغه مرکزي سوال خو پاتې دی مرکزي سوال ته جواب ته غوږېده دا خو ساده هلکان دي دا نوجوانان مولیان زر دوکه کېږي زه د سپین ږیرو مولیانو مخکې بیان نه کوم یو ځل شیخ ادریس صاحب راغی زه ودرېدلم ملکار مې څه دی تنګي کې م بیانو ما ته ویل نه مال نه کوم ټکې م لیونی خو نه یم اوس به مې د خولې نه بلا وتلې په شرمونو به مې وشرمې